السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی یونایټډ نیشن ارګنایزیشن. نن موږ د یونایټډ نیشن ارګنایزیشن په باره کې لیکچر واورو. راځو انټروډکشن له د یو ان چارټر چې کوم دی هغه ساین شوی په 1945 کې 26 جون 1945 کې په سن فرانسیسکو کې د دې اول چارټر جوړ شو په 26 جون 1945 کې او بیا دا اکچولی فاوند شوی دی په 24 اکتوبر 1945 کې. د یونایټډ نیشن دا نوم چې کوم دی دا ټرم د یو ایس پریزیډنټ ایف ډي روزولټ ډیورینګ کله چې سیکنډ ورلډ وار نو په هغې کې ایف ډي روزولټ چې کوم دی فرینکلین ډي روزولټ د دا نوم مختص کړی و چې یاره داسې یو ارګنایزیشن پکار دی ځکه لیګ آف نیشن چې کوم دی هغه فیل شوی په خپل کار کې. نو یونایټډ نیشن دا نوم چا کوین کړی دی چا مطلب مختص کړی دی ایف ډي روزولټ. بیا زموږ سره د یو ان 6 میجر ارګنز دي په هغې کې اولنی نمبر دی زموږ سره جنرل اسمبلی یونایټډ نیشن جنرل اسمبلی. د اګست 2019 مطابق د دې ټوټل ممبرز چې کوم دي هغه 193 دي. دا جنرل اسمبلی په نیویارک کې ده او د دې اینول میټینګ چې کوم دی په هر کال کې د سپتمبر په میاشت کې فل ممبرشپ مطلب ټوټل کنټریز چې کوم دی هغه په دې کې شمولیت کوي او دا میټینګ کیږي په هر کال د سپتمبر په میاشت کې. بیا سیکنډ نمبر زموږ سره سیکیورټي کونسل دی. د سیکیورټي کونسل ټوټل ممبرز 15 دي په هغې کې 5 چې کوم دي هغه پرمننٹ ممبرز دي او نان پرمننٹ ممبرز زموږ سره 10 دي او دا کم 10 ممبرز چې دي دو سرف کوي دو کاله مطلب دو کاله بعد دا بدلیږي چینج کیږي. او پرمننٹ ممبرز زموږ سره د یونایټډ نیشن یا د سیکیورټي کونسل زموږ سره د یو ایس اے رشیا چاینا یو کے او فرانس دا زموږ سره پرمننٹ ممبرز دي چې د دوی سره ویټو پاور دی. بیا تھرډ نمبر زموږ سره دی اکنامک اینڈ سوشل کونسل. د دې ټوټل ممبرز 54 دي او دا د 3 کالو دپاره جنرل اسمبلی الیکټ کوي. هر 3 کاله بعد دغه ممبرز الیکټ کیږي. 3 کاله مطلب د دو ټینیوري ټرم. بیا 4 نمبر زموږ سره دی ټرسټي شپ کونسل. 5م نمبر زموږ سره انټرنیشنل کورټ اف جسټس او 6م نمبر زموږ سره سیکریټریټ. بیا ریلیټډ انفارمیشن لراځو د یونایټډ نیشن د دې افیشل لینګویجز 6 لینګویجز دي افیشل. هغې کې عربک، انګلیش، چاینیز، رشین، سپینش او فرنچ دا زموږ سره دا 6 لینګویجز دي چې دا افیشل لینګویجز دي د یونایټډ نیشن. او نان پرمننٹ ممبرز د سیکیورټي کونسل څنګه الیکټ کیږي هغه په دې ترتیب باندې الیکټ کیږي چې 15 کسان چې کوم دي هغه د افریقن او ایشین کنټریز نه اخیستی کیږي. یو کس چې کوم دی یو هغه د ایسټرن یورپین کنټریز نه اخیستی کیږي. 2 کسان د لیتن امریکا نه او 2 د ویسټرن یورپین او نور کم کنټریز چې دي 2 کسان د هغو نه اخیستی کیږي. بیا پاکستان د سیکیورټي کونسل ممبر 7 ټایم جوړ شوی دی. د سیکیورټي کونسل کوم چې یونایټډ نیشن سیکیورټي کونسل دی 7 ټایم پاکستان د دې ممبر جوړ شوی دی او لاست ټایم دا 2012 نه والا 2013 پورې دا لاست ټایم پاکستان د سیکیورټي کونسل ممبر و. نو دا زموږ سره یونایټډ نیشن ارګنایزیشن. دې باره کې نور څه کوېسچنز دي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. والسلام.